बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रैक्स पश्तो चैनल तखरागलास। उम्मीद लरम चटूल रो और जोड़ से मुख्तरमिन उन्हें दतास तप कंप्यूटर के उन्हें प्रोग्राम शुरू कोम या उन्हें बरनामा उगोरे प्रोग्राम ना ज्यातरा खलक मातप जमा पेज बाने मैसेज कई द कंप्यूटर द कौल खोंजे چمن غواړ زمون هیڅ کمپیوټر زنه دی غواړو چې د صفر نه کمپیوټر شروع کو نو څنګه وکو نو ما هغوی ته مشوره یې ورکړه چې کورس شروع کوي کوم ځای کې ځینې وایي وخت نه لرو ځینې وایي دلته ښه کورسونه نشته دی نو د هغوی دپاره ما په یوټیوب کې یو برنامه شروع کړه چې په نوم ده د کمپیوټر زده کړه د صفر څخه یعنی کمپیوټر صفر زده کړه یعنی بیسک نه دې ته به کمپیوټر د سټارټ نه شروع کیږي چې کمپیوټر ته څه دپاره استعمالیږي همداسې مخکې مخکې انشاءالله دا برنامه به شپږ میاشتو پورې دوام لري یعنی زه به خپل کوشش کوم چې هره ورځ دې کې یو یو ویډیو اپلوډ کړم हर यो लेक्चर में इंशाल्लाह डेर मुनज़म तरीके सरा द सिफर ना स्टार्ट कीगी दी यूट्यूब चैनल के व प्लेलिस्ट के बता सो दाग प्लेलिस्ट के बदाग दीदी बरनामे नी द कंप्यूटर दकड़ा द सिफर सखा लका संग चेदी ग्रुप नी दी गोरे दी नुदल तवाम यो प्लेलिस्ट जुड़ शे चेदा वीडियोस रिकॉर्ड कम नुदी नंबर वी द कंप्यूटर दकड़ा द सिफर सखा یا د کمپیوټر صفر زده کړه نو دې پلیلیسټ نو به انشاءالله تاسو چې هر ویډیو دې برنامې ته زه جوړوم تاسو هغه لیدلی شئ به خو یو کار به کوئ چې ویډیو به لایف ګورئ آنلاین وګورئ یا در آنلاین وګورئ خیر دی بیا که ډاونلوډ کوئ هم دې سره من که څو غواړي چې یاره د صفر برنامې ریکارډونه ټول را مخکې نه واخلي نو ملیار آنلاین کمپیوټر ویډیو پلورنځی زه خپله آنلاین دا کار هم کوم یعنی دلته تاسو دا اعلان ښه وګورئ چې تاسو اوس کمپیوټر کور کې هم زده کولی شئ دا کم پروګرامونه چې ګورئ د دې ټولو ریکارډ ما سره پښتو کې موجود دی ځینې ما زما خپل دي ځینې د نورو استادانو نه مې راغستي تکړه او با تجربه استادانو څخه چې د هر چا د کیسه پکار وي مثال سی آی ټی برنامه پکار وي ګرافیک پکار وي ویب پکار وي ویډیو ایډیټ پروګرامینګ ډیټا بیس نیټورکینګ اکاؤنټینګ او انجینرینګ د دې هر یو ریکارډ ما سره شته دی په پښتو ژبه دری اردو او په انګلیسي ډیر په ارزانه بیه تاسو ته دا دوړل کیږي به ولایتونو ته لږ قیمت راځي ځکه ولایتونو د پاره چې اوس مونږ یو څه لیږو کا بل ولایت ته نو اتمن کرایدار هلته موټروان خپله کرایه غواړي او داخل د کابل کې ډیر په ارزانه او منظمې طریقې سره د ټولو پروګرامونو ریکارډ ما سره شته دی که د چا په کار وي نو دا زما د اړیکې شمیره ده یا یې ما ته په دې پیج میسیج کې د کمپیوټر زده کولو ښوونځی یا زما شاه محمد ملیارزوی دا زما اکاونټ دی ما ته په مسنجر میسیج وکړي نو راځو خپلې برنامې ته دې برنامه کې به کم کم شیونه تاسو ته ښودل کیږي دلته زه راځم د برنامې نوم چې د کمپیوټر زده کړه د صفر څخه یعنې په دری کې سره موزه شي کمپیوټر صفر په دری کې به هم دکې تشریح کیږي هم به دواړه ژبو کې به درس تشریح کوم دلته زه تاسو ته یو برنامه نوم لیکم د کمپیوټر زده کړه د صفر څخه یعنی صفر نه به تاسو ته کمپیوټر شروع کیږي دا یې دې برنامې نوم شو نو څوک چې غواړي کمپیوټر د صفر څخه زده کړي دا برنامه یې تعقیبوي ډېره منظمې طریقې سره به د کمپیوټر نقطه په نقطه پوه شي
دسمه کمپیوټر یو دا کمپیوټر ک تاسو دلته لیست وګورئ دا پوری کمپیوټر ډیره غټه دنیا ده خو دې برنامه کې تاسو هغه شی نه خودل کیږي چې تاسو روزمره یو دفتر یو ځکتی ګټه واخلئ لکه دې برنامه کې زه تاسو ته د هارډویر ناول شروع کوم هارډویر چې شی دا به انشاءالله پیژنو هارډویر صرف دومره ورته یم چې دې کې ټول د کمپیوټر هغه پرزجات تشریح کیږي چې تاسو ماوس کیبورډ دا نور شیونه مهم پرزجات به درته تشریح کوم ځکه مهم شی اول هارډویر دی چې تاسو کله هارډویر وپیژندلو نو هیڅ مشکل به تاسو ته به نه وي نو اول به مونږ د څه نه شروع کوو د هارډویر نه بیا به راځي سافټویر ته سافټویر به بیا شروع کوو اوس سافټویر خو غټه دنیا ده سافټویر خو یو پروګرام نه دی که نه سافټویر کې هغه پروګرامونه ولې تاسو ته ښیمه چې تاسو روزمره ژوند کې ترې ګټه واخلئ استعمال یې کوئ لکه د مثال په طور اول چې څوک غواړي کمپیوټر زده کړي نو هغه باید کوم پروګرام وي مایکروسافټ وینډوز اول به تاسو ته د پروګرام عملي پروګرامونه وي عملي به تاسو د مایکروسافټ وینډوز نه شروع کیږي بیا به په آفیس پروګرامونه مونږ به تاسو ته راوړو مایکروسافټ آفیس چې دغه به تاسو ته د آفیس پروګرامونه تشریح کیږي لکه عملي ډول باندې مایکروسافټ وای بیا ورپسې مایکروسافټ ایکسل بیا همداسې مایکروسافټ پاورپوینټ بیا همداسې مایکروسافټ آؤټلوک او مایکروسافټ ایکسس نشته په کې ډیټا بیس کې انټرنیټ دغه برنامه کې به تاسو دا پروګرامونه په عملي شکل تدریسیږي انشاءالله اوس په دری کې تشریح کوم برنامه به نام شروع کمپیوتر از صفر اگر کسی میخوایا که کمپیوتر را صفر یاد بگیره زیادتر دوستا بر ما مسیج کرده بود که ما میخوایم کمپیوتر از صفر یاد کنیم هیچ کمپیوتر یاد نداریم باز ما این تصمیم گرفتم در یوتیوب بارش یک پلیلیست جور میکنم چینل از بنام کمپیوتر تیپس اند تریکس پشتو چینل از این چینل شما این برنامه را تعقیب کرده میتونید هر ویدیو شدیده میتونید در این برنامه این پروگرام های زیل به شکل عملی تدریس میشود اول پروگرام هاردویر است که تشریح است و بعد از اون پروگرام های سافتویر چی میشود؟ تشریح میشود نو دغه پروګرامونه مونږ تاسو ته په دې برنامه کې ښودل کیږي د کمپیوټر زده کړه د صفر څخه انشاءالله د خدای فضل او کرم سره که څوک دا برنامه تعقیب کړي نو کمپیوټر به ډېر عملي طریقې سره په ښه ډول زده کړي او انشاءالله چې چا دا پروګرام مکمل تعقیب کړو مکمل ولیدلو بے ز تصمیم لارم چې ته یو سرٹیفیکیٹ غم هم وخورم د ملیار آنلاین کمپیوټر څخه به ته یو سرٹیفیکیٹ د سی آی ټی برنامې په نوم ورکول کیږي چې دا برنامه چا موږ سره تعقیب کا خو یو شرط دا دی چې هر باید برنامه تاسو آنلاین وګورئ آنلاین ما ته هم ګټه رسي تاسو ته هم ګټه رسي بیا خیر که ډاونلوډ کوئ ډاونلوډ یې کوئ خو هر دفعه چې هره ویډیو زه اپلوډ کوم د دې برنامې د دې خپل چینل د هر لیست نه نو کوشش کوه هغه آنلاین وګورئ چې آنلاین وګورئ زه به هم خوشحالېږم چې وله شوقین شوق یعنی شوقین خلک ډېر دي دې برنامې او که ویورس تاسې کم وي نو بیا زما زړه هم ماتېږي چې وله زه دا څوک نه تعقیبوي لکه اوس وګورئ دا ما سبسکرایبر په تا چینل چې ما جوړ کړی است تقریبا څه دوه میاشتې سب کم زیات کیږي نو انشاءالله د خدای نه راضي یمه د دوستانو په همکاري او څه مخکې تللی دی نو کوشش وکړم کوشش تاسو هم وکړئ زه هم کوم چې دې کې ما سره مرسته وکړئ تاسو صرف یو ځل ویډیو لایف کورئ مکمله ویډیو چې دلته زما ویوز هم زیاتیږي او زه پوهېږم چې د دې چینل شوقیان خلک ډېر شته کمنټس ورکوئ کمنټس کې خپله پوښتنه
کار څنګه پښتنه خیر دې کوي یا زبا ان شاء الله تاسو ضرورت مطابق هغه ویډیوګان جوړوم لکه څنګه چې د شپې یو چا پښتنه وکړه د سکن باره کې نو سکن ویډیو اوس ما سره سکن خو ما یو اردو ویډیو راواخیستل په هغه مې ورته ساؤنډ ریکارډ کړو هغه دپاره مې اپلوډ کړه نو هر څوک چې څه مشکل لري د څه باره کې څه پښتنه وي ما سره دې شیر کوي او که دې پروګرامونو کې د چا ویډیوز په کار وي نو هر پروګرام ویډیوز ما سره پښتو دری انګلیسي کې شته لاندې مې شمیره ده میسج وکړئ زنګ ووهئ انشاءالله په ارزان قیمت څه ګټه نه کوم تجارت مې یو خدمت خو هغه تجارت کې تاوان هم نه کوم څه مصرف چې کیږي هماغه مصرف به ستاسو نه اخیستل کیږي نو ښه وخت ټولو ته دغه برنامه ټول تعقیب کوي خپل ملګرو سره دا پروګرام شیر کوي چار ساڑھے تی گٹا واخلی نو انشاءاللہ دا اول ویڈیو و انٹروڈکشن و دا صفری برنامه نو دا خیر بلی ویڈیو کی و انشاءاللہ منگو تاسو عملی شروع کرو مننا خواخت خدا پامان